بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته. تېره ورځ مو ریفرنس ټیب خلاص کړ، اخري کمانډونه کیپشن انډیکس او ټیبل اف اتھارټیز باندې مو بحث وکړو. اوس راځو خپل نوي درس ته، میلینګ ته. میلینګ ټیب کې لومړی کمانډ د انولپس ویل کېږي د خط پاکټ ته. خط پاکټ به تاسو کتلی د کاغذ نه جوړی داسې قات یې کې بیا پکې خط ږدي، زیاتره خلک پکې پیسې ږدي، بل څه ږدي. خوا وختونه خو داسې وو چې دا تلیفون نه و، نور دغه سوشل میډیا نه وه، نو خلکو به چې دا خط لیږه. مثال په توګه که چیرې دلته به د حسیب الله واده و، نو حسیب الله پلار به خط لیږه، مثال د کاکۍ هرات کې اوسېږي، خط به هغه ته لیږه تر څو به چې خبرېده راتله به د حسیب الله به یو ځای شوی و. نو داسې مسله وه. خو اوس وخت کې خو د خط پاکټو څخه ډېر استفاده نه کېږي. یوازې وخت کې دغه معاشات خلک خط پاکټ کې ورکوي یا هم بل څه هغه قلمي جوړېږي. که ته چیرې وغواړې دغه په کمپیوټر کې جوړ کړې، سافټ یې جوړ کړې، نو بیا راځي ورډ ته میلینګ کې انولپس باندې کلیک کوم. دې کې دوه خبرې دي. لومړی ډیلیوري ادرس ده، بل ریټرن ادرس ده. ډیلیوري ادرس هغه ادرس ته ویل کېږي کوم دا خط چې ته چاته لیږې. ډیلیوري ادرس کې به د هغه نفر ادرس ولیکې. ریټرن ادرس کې باید ته خپل ادرس ولیکې چې بیرته هغه نفر تا ته جواب رالیږي د خط په کوم ادرس سره یې راولیږي. نو ډیلیوري ادرس کې به مثال په توګه د یو نفر ادرس لیکم چې کمال نومیږي او په چیرته اوسیږي، په 10مه کوڅه کې، سټریټ نمبر 10، په قصبه ننګرهار، افغانستان. دا یو ډیلیوري ادرس شو. هغه نفر راځي افغانستان هېواد، ننګرهار ولایت، قصبه، 10 نمبر کوڅه، نفر نوم دا یو ده. ریټرن ادرس کې به د بیرته ته ورته خپل ادرس ولیکې. صحیح ده. غواړې دا پرنټ کې که په ډاکومنټ کې ګوري، که چیرې پرنټ کې په ده کلیک کړه، که چیرې په ډاکومنټ کې ګوري په ده باندې کلیک کړه. بل فیډ کې تا ته ښایي چې ته باید دا خط پاکټ پرنټر کې به کوم ډول سره کېدی. نو چې هر یو دې واخیسته بیا به په هماغه رقم سره خط پاکټ په پرنټر کې کېدی، بیا به چاپ شي. زه راځم اډ ټو ډاکومنټ هم چې ماته په ډاکومنټ کې وښایي. ګوره دلته موږ ته په ډاکومنټ کې ښایي ریټرن ادرس ده او همدارنګې ډیلیوري ادرس. بل کمانډ ده په میلینګ کې لیبل. لیبل نه موږ پښتو کې هم لیبل وایو، کوم خاص لفظ ورته نه لرو. مثال په توګه دغه کمپیوټرونه دي، د هر یو باندې زه لیبل وهم، لیکم چې this is belong to IOC. یا هم تاسو د IOC زده کوونکي یاستئ، تاسو ته زه یو لیبل درکوم چې تاسو د IOC زده کوونکي یاستئ. که چیرې تاسو د مسابقو ته لاړ شئ، مثال په توګه دا کرکټ مسابقې اوسي یا نور مسابقې اوسي، هغې هر نفر هغه خپل کوم مسؤل نفران چې د هغوی ورسره یا لیبل یې دلته لګېدلی یا کارت غاړه کې پروت وي، نو هغه لیبل کولی شو د لیبل کمانډ په ذریعه جوړ کړو. راځم لیبل باندې کلیک کوم. څه شی ته غواړې چې ولیکي؟ مثال په توګه زه غواړم چې this computer is belong to IOC. دا کمپیوټر د IOC پورې اړه لري. آپشن باندې باید تاسو کلیک کوئ. څو دانې د په صفحه کې پکار دي؟ 4 دانې که 10 دانې؟ زه غواړم صفحه کې 10 دانې اوسي. 10 دانې مې انتخاب کړه او دا اوکې کړه. پرنټ کوئ که یو ځلې په ډاکومنټ کې ګورئ، غواړم په نیو ډاکومنټ کې وګورم، نو دا به درته ټول په دې ډول سره ښکاري. پرنټ یې کوو، بیا کیچي کوئ او لیبل جوړ شو. همدارنګه اوس راولو د میلینګ ټیب هغه اصلي موضوع ته، سټارټ میل مرج. وظیفه یې دا ده کله چې ته مثال په توګه یو خط ده غواړې 10 نفرو ته یې ولیږي، یا هم د واده کارت ده، واده کارت کې لیکل هماغه یو لیکلي، یوازې نومونه تغییر کېږي. یا هم سرټیفیکیټ ده، یو سرټیفیکیټ ده، یوازې د زده کوونکي نوم، پلار نوم تغییر کېږي. څنګه کولی شو چې ډېر په اسانۍ سره مثال په توګه خط لیږم 10 نفرو ته، ډېر په اسانۍ سره هماغه خط 10 نفرو ته ولیږم، یوازې پکې هغه د نفر نوم تغییر شي او خط هماغه یو شان اوسي. دا کار کولی شو د سټارټ میل مرج په ذریعه وکړو. ګوره دلته ډېر کمانډونه دي. لیټر غواړې ولیږې، ایمیل لیږې، انولپس، لیبل، ډکټري. نو دې ټولو څخه راځم دا سټیپ بای سټیپ میل مرج ویزرټ اخلم. دلته کې دا ټول کمانډونه شته دی، نو دا یې واخلم. دا یو یې ښه ده. ګوره دلته هم شته دی، لیټر غواړې ولیږې، ایمیل لیږې، انولپس. نو چې هر یو څه خوښ هغه به انتخاب کړي. زه اوس فی الحال یو خط لیږم، نو خط مې انتخاب کړه، لیټر دا به نیکسټ کې. ګوره 6 سټیپه دي، نیکسټ مې کړم. اوس راله وایي ته دا خط په همدغې ډاکومنټ کې جوړی، که چیرې د ټمپلیټ څخه یې راخلي، او که تا دا خط تیار جوړ کړی دی در سره دی، نو بیا به یې اوپن په ذریعه خط
انتخاب کې. نو زه غواړم یوز کرنٹ ډاکومنټ په همدغه ډاکومنټ کې جوړ کړم. دا مې نیکسټ کړ. اوس راته وایي ته چې دا خط کوم کسانو ته لیږي دغه کسانو لیست تا سره شته که نشته. که چیرې در سره لیست اوسي نو براوز باندې کلیک که هغه لیست انتخاب کړه. که په آوټلوک کې در سره آوټلوک هم د ورډ ایکسل غوندې د مایکروسافټ آفیس پروګرام دی، که هغه کې در سره نو انتخاب یې کړه. که ټیپ نیو لیست اوس هغه لیست جوړی نو ټیپ نیو لیست واخلی کریټ باندې کلیک کوي. چې کلیک مو کوو دلته ګوره ډېر زیات فیلډز دي، ډېر کالمونه دي، ټایټل، فرست نیم، لاست نیم، کمپنی، دا ډېر زیات دي. زما دونه نه دي په کار، یوازې 3-4 دانې په کار دي. فکر وکړئ 3 دانې مې په کار دي. نیم دا پکې ادرس د فون نمبر ده. نو دا نور تاسو ټول ډیلیټ کړئ. کسټمایز کالم باندې کلیک کړئ او دا ټول چې ده ډیلیټ کوو. یوازې 3 دانې پرېږدو، هغه چې ده هغه بیا رینیم کوو. یوازې 3 دانې پاتې شو، راځو دا رینیم کوو. رینیم باندې کلیک کوم. مثال په توګه دا رینیم کومه نیم لپاره، دا مې اوکې که. دا بل زه غواړم رینیم کړمه، څه رینیم کوم؟ فون نمبر. فون نمبر دا مې اوکې که. دا بل رینیم کوم لیکم ادرس. دا مې اوکې که. بس دا تاسو اوکې 3 کالمونه شو. اوس ته پکې خپل ډیټیل ولیکه، د نفرانو نومونه ولیکه. مثال په توګه یو نفر دی کمال نومیږي. ټیپ بټن په ذریعه کولی شي د یو سیل نه بل سیل ته لاړ شي. ټیپ بټن د فون نمبر دی په دې ډول سره. ادرس دا کابل کې اوسېږي. بیا ټیپ بټن بل راغی. بل نفر دی جمال نومیږي، د فون نمبر په دې ډول سره دی او دا په ننګرهار کې اوسېږي. ټیپ بټن هم بل نفر احمد نومیږي، زه غواړم خط ورته ولیکم. فون نمبر یې په دې ډول سره ده او دا په خوست کې اوسېږي. همدارنګه بل نفر ده علي نومیږي، فون نمبر یې په دې ډول سره او دا په لوګر کې اوسېږي. نو ټول به په همدې ترتیب سره ټول ولیکئ. چې ومې لیکل دا اوکې کړئ. اوکې مې که اوس تا ته وایي چې ته دا خط دغه لیست ځان سره سیف کړه، کله به دې په درد وخوري. نو راځم دا ډیسکټاپ کې ځان سره سیف کوم. نوم ورته ورکوم مای لیست او سیف باندې مې کلیک. دا ډیسکټاپ کې سیف شو. اوس راته وایي که چیرې کوم نوم لرې کړې نو ټیک مارک لرې کړه. زه نه غواړم لرې کړم، بس دا اوکې کړم. اوس وایي چې رایټ یور لیټر. اوس د خپل خط ولیکم. نو راځم دلته خپل خط لیکم. لیکم چې موږ سره یو نیم سیم کالن. اوس به دې مخکې د نیم مخکې به راشي سټارټ مرچ فیلډ. د نیم مخکې به په نیم باندې کلیک کړي. نیم راغی، دا مې انټر کړه. بل موږ سره فون نمبر و. فون نمبر مخکې به په فون نمبر باندې کلیک کړي. فون نمبر مخکې فون نمبر. همدارنګه بل ادرس و، نو د ادرس مخکې به په ادرس باندې کلیک کړو او دلته لاندې د خپل خط ولیکه. نو ته چې هر څه لیکي صحیح ده. دا نیکسټ کړه او دا هم نیکسټ کړه. چې نیکسټ دی که اوس درته وایي ته دا پرنټ کې که انډیویژولي ډاکومنټ کې ګوري. زه غواړم دا وګورم یو ځلې. په ده باندې کلیک کوم. ټول غواړې وګورې او زه غواړم ټول وګورم. دا اوکې کړه. دا به اوس تاته په یو ډاکومنټ کې ښایي. ګوره یو نفر نوم کمال و، دی فون نمبر ده کابل کې اوسېږي. خط هماغه خط ده. بل نفر جمال نومیږي، دلته اوسېږي. خط هماغه یو خط ده. احمد نو په ترتیب سره دا بل نفر به هم ټول راغلي اوسي. دا ملمرج. دغه باقي نور کمانډونه چې دي دا ټول د دغه ملمرج اړوند دي. کوم نوی کمانډ پکې نشته، دونه مهم نه دي. همدارنګه راځو ملمرج ته چې وایو چې څنګه کولی شو. مثال په توګه زه سرټیفیکیټ لرم او زه غواړم هغه جوړ کړم همدغه نفرو ته د زده کوونکو. نو د دې دپاره زه هم د ستاسو د حاضري څخه د زده کوونکو یو نومونه راخلم. د دې ځای نه به یې اوپن کړو. دا نومونه زه را کاپي کوم. دا مې را کاپي کړ. همدونه بس ده. کنټرول سی کاپي مې کړ. کنټرول ان نوی شیټ اخلم یا نوی ورک بوک او دلته زه دا پیسټ کوم. خو د هغه څخه مخکې دلته لیکم چې نیم او دلته لیکم فادر نیم. او دلته زه دا پیسټ کوم. کنټرول وي نو کاپي شوی. کنټرول سی کاپي شو او همدارنګه دلته زه دا پیسټ کوم. کنټرول وی پیسټ مې کړ. دا به لږ شانتې داسې برابر کړو. ټول به انتخاب کړو. آل بارډر به زه ورته ورکړم او دا به اوس زه سیف کړم ځان سره.
ډیسکټاپ کې ځان سره فکر وکړئ سیف کوم کمپیوټر کې همدارنګه ډیسکټاپ کې او نوم ورته ورکوم څه شی لیست مې نوم ورکړ او دا مې هم سیف او دا کلوز دا هم کلوز کوم. اوس ما سره یو سرټیفیکیټ ده دلته سرټیفیکیټ به چیرته اوسي یو سرټیفیکیټ به زه وګورم او دا سرټیفیکیټ ما اوپن کړم. همدغه سرټیفیکیټ د زه غواړم هغه نومونه چې هلته ما سره دي په هماغه نومونو باندې زه جوړ کړم ځکه یوازې په سرټیفیکیټ کې نیم فادر نیم تغییر کېږي نور څه نه تغییر کېږي. نو د دې دپاره راځم میلنګ ته په دې ځای کې ورته اخلم چې زه تیار لیست لرم یوز ان ایگزسټینګ لیست سلیکټ ریسیپینټ کې به ورته ووایم چې یوز ان ایگزسټینګ لیست زه تیار لیست لرم. نو لیست چیرته د ما سره به ډیسکټاپ کې ده ډیسکټاپ کې د لیست په نامه ده همدا یو دا اوکې کړئ چې اوکې مو که شیټ 1 کې ده دا هم اوکې کړئ. اوس راشه نیم انتخاب که د نیم په ځای ته څه شی راوړې غواړم د نیم په ځای نیم راشي همدارنګه د فادر نیم په ځای څه شی راوړې غواړم د فادر نیم په ځای فادر نیم راشي او دا فینش کوم ویم چې په یو ډاکومنټ کې ماته وښایه ټول راته وښایه او دا اوکې. اوس به ټول راته په ډاکومنټ کې ښکاري ګوره په همدې ترتیب سره د ټولو نفرو نومونه راغلل محمد دارنګه بلې صفحه کې به بل یو اوسي حضرت علي امجد ټول داسې ډېر په اسانۍ او ډېر په ترتیب سره ټول سرټیفیکیټ یې ډیزاین کېږي ترتیب کېږي. ګریډ مو هلته نه ورکړي هلته چې ګریډ ورکړي نو دې ځای کې به بیا ګریډ واچوئ ګریډ به هم په همدې ترتیب سره تغییر کېږي. همدارنګه راځو میلنګ ته وایو چې څنګه کولی شو په میلنګ کې لکه هغه لومړي ورځ چې ما تاسو ته دا کارت درکړی آی ډي کارت څنګه کولی شو په میلنګ ټایپ کې دغسې یو آی ډي کارت ډیزاین ډېر په اسانۍ سره کېږي. نو د دې دپاره راځم لومړی پیج لیاوټ کې مارجن لږ شانتې کوچنی کوم نیرو مارجن اخلم بیا ځم انزرټ ته یو ټیبل اخلم لومړی باید تاسو ټیبل واخلئ. نو زه غواړم په یو صفحه کې شپږ کارتونه راشي ټیبل به دې ځینې انتخاب کړئ چې انتخاب مو کړ راشئ لیاوټ ته ګوره ټیبل ټولز په نامه چې خلاص شو لیاوټ کې د ټیبل د دې روګانو هایټ او وایټ ډېر کړئ تر څو دا غټ شي په یو صفحه کې راشي بس په یو صفحه کې راغله. همدارنګه وایټ به هم زه لږ شانتې ډېر کړم. اوس راځم د شیپونو څخه زه یو څه جوړوم یو کارت د شیپ په مرسته مثال په توګه خالي ډیزاین را برابر شي نور چې تاسو هر رقم یې جوړوئ هغه تاسو پورې اړوند لري. یو شیپ مې واخیسته راځم دلته ایډیټ شیپ کې ایډیټ پوینټ باندې کلیک کوم په دې ځای مې کلیک کړ دلته زه خالص یو ډیزاین ورکوم تر څو لږ ښه وښکاري. د څخه کنټرول ډي کاپي مې واخیسته زه راځم دا روټریټ کوم تاو مې کړ په دې ترتیب سره او دا دلته راوړم لږ به یې فکس کړو چې فکس نه اوسي بیا مشکل ورکوي. نو همدارنګه بیا راځم انزرټ ته د ورډ آرټ څخه استفاده کوم او هلته لږ لیکل کوم دلته لیکم چې یو سی او همدارنګه د دې څخه یو کاپي اخلم کنټرول ډي او ډوپلیکیټ مې واخیسته دا راوړم دلته او دلته زه نور لیکل کوم لیکم چې شاهد محمد عارف او دا به انتخاب کړم لږ شانتې به کوچني کړم او دې ځای کې به داسې فکس راوړو لږ به یې نور هم کوچنی کړم تر څو دلته فکس راشي. رنګ به یې تغییر کړو دا رنګ مې ورته ورکړه تر څو په اسانۍ وښکاري. اوس راځم دغه منځ کې لیکل نه کېږي نو د څه شي نه استفاده ټکس باکس صاف راځم ټکس باکس ته او دغلته یو ټکس باکس زه ډرا کوم ټکس باکس مې دلته ډرا کړ. اوس دغه ټکس باکس به زه لوی کړم همدارنګه د دغه ټکس باکس دا بارډر څنګه لرې کړم ته راځم نو فل اخلم او نو آوټلاین بارډر یې به بالکل ورکې شي. اوس راځم دې کې زه لیکل کوم په کارت کې موږ سره یو نیم ده سیمی کالن نیم مخته داسې ډاټ ډاټ راغلي نو دا ډاټ تاسو د دوو طریقو څخه راوستلی شئ. یو دا چې دغه بټن ونیسئ د کیبورډ کې چې ډاټ بټن ده بل دا چې راشئ هوم ټیب ته په دغې باندې کلیک وکئ په دې باندې چې کلیک کړه راشئ ټیب باندې کلیک وکئ او دې ځای کې ورته یو عدد ولیکئ مثال په توګه لیکم دوه دلته مې انتخاب کړئ یو ځل به سیټ باندې کلیک کړئ او دا اوکې کړم. اوس ټیب بټن ووهه نو ډاټ ډاټ کرښې راځي بل لیکم چې فادر نیم همدارنګه سیمی کالن ټیب بټن بل لیکم کلاس
سیمیکالن ټایپ بټن. همدارنګه بل لیکمه تاریخ. نو کارت کې چې هغه هر څه اوسي تاسو به ټول ولیکئ چې څه چې ستاسو په کار وي. او همدارنګه سکول نیم څه چې کارت کې اوسي ټول به تاسو ولیکئ. ټایپ بټن. راځم د شیپ څخه استفاده کوم. دلته د عکس دپاره زه یو ځای هم جوړوم په دې ترتیب سره او دا به راشو دغه ځای کې به لږ فکس کړو او دې ځای کې به نو فل ورته واخلم او یا هم سپین رنګ به ورته واخلم تر څو لږ ښه وښکاري. صحیح ده. اوس راځو دې ته به زه لږ شانتې ډیزاین هم ورکړم. شیپ فل ته راځم، ګریډنټ ته مور ګریډنټ ته راځم او دلته ګریډنټ فل کې یو ډیزاین ورته ورکوم. مثال په توګه یو زیړ رنګ اخلم، بل سور رنګ اخلم، همدارنګه بل چې ده شین رنګ اخلم او بل ابي رنګ او دې ځای کې به دلته ورته لږ ذره برابر کړو. مثال په توګه دا یو لږ تغییرات به پکې هم راوړو. بس دا برابر شو. دې بل ته هم همدا ډیزاین ورکوم. دا ډیزاین یې واخیست. اوس ته غواړې چې دغه کارت ته په دې یو خانه کې جوړ کړو، غواړې دا په دې ټولو خانو کې راولې، نو دلته به ته یوازې یو کلیک وکړې. سلیکشن باندې کې یوازې یو کلیک وکړه. چې کلیک دې وکړه راشه میلینګ ته، میلینګ کې سټارټ میل مرج دلته به لیبل کلیک وکړي. دا لیبل نه صحیح دی، په دې لیبل باندې به کلیک وکړي. چې کلیک دې وکړه دې ځای کې اوس بیا دې ورته تاسو 1/4 واخلئ. دغه اولنی 1/4 چې واخیسته دا اوکې کوي، دا هم اوکې کوي، ټول ورک شو هر څه. بېرته به یې کنټرول زیډ کنټرول زیډ دې که اپډیټ لیبل باندې به کلیک کړي، دا به په ټولو کې راشي. بیا چاپ کړه او غوڅې کړه. خو باید دغه شیپونه په دغه خانو کې برابر وي. که چیرې مثال په توګه شیپ لږ شانتې غټ وسي، مثال په توګه دا زه راځم لږ شانتې غټوم، اوس اپډیټ لیبل باندې کلیک کوم، لږ شانتې مشکل ورکوي نو بیا صحیح نه راځي. نو باید تاسو دا شیپونه بالکل په دغه خانه کې برابر وي. بیا ډېر په ښه شکل سره کارت جوړېږي. کوم پوښتنه لرئ فلحال؟ نشته پوښتنه؟ نن ورځ دپاره همدومره درس بس دی، تر بیا ښې چرې. شهید محمد عارف لرې شو، ځکه لرې شو چې هغه شهید محمد عارف دلته په د خانه کې بالکل فکس نه و، بالکل یې فکس راوله بیا به نه لرې کېږي.